دا د هندسو ورځې دي. زما فنکار وروره ته دې په ټکو باندې ځان له زړه مشین کوه، دا د هندسو ورځې دي، دلته هندسې چلیږي. دلته کې چم په چم کې ساندې ساندې، دلته سندرې یا ډواوري نه څوک فنکاره بس که خپل رباب وسېزه او په شپېلۍ کې د ماشه جوړه کا، د ډولک منځ دې د بارودو ډک کا، د ستاره ډډ دې په کونداغ بدل کا. دلته د یار په جامه پټ دشمنان، دلته ګرور نشته او یار نشته، نشته د قدر د فنکار نشته. د چینو نه د مرچکو ژبې دي، دلته خواږاړو څوک پیژني نه. د چینو نه د مرچکو ژبې دي، دلته خواږاړو څوک پیژني نه. خو ځه یو کار کوو فنکاره وروره، دواړه دکان د اسلحو جوړوو. ته به ټوپکې او کارتوسې خرڅې، زه به بمان خرڅوم، چړې به خرڅوم، ته به پانسۍ او تیزندۍ خرڅوې، زه به ختیځې د غنمو ګولۍ، سره مرچکي به پکې هسې وشو، پکې تیزه، پکې به تورې سازه او پلک به وخو، چې لږ مالداره شو یو چل به وکړو. ځان صاحب چې لږ مالداره شو یو چل به وکړو، ټیکهدارۍ ته به هم ګوتې واچو، ځان له به ښه ډېر اجرتیان مزدوران په پیسو واخلو، پرې به مړې کوو. څوک به قبرونه کني نه به کیني، څوک به خزې تراشي ډوډۍ به ګټي. ته به د زوی دا پریشن مصري کړې، روغ به سري سري به ښه سیروي. زه به د زوی نه ډرایور جوړ کړمه، په ایمبولنس کې به ترې مړي راوړي. ته به د بل زوی نه قصاب جوړ کړې، ورله مشین به د قیمې واخلو. د لاوارثه وجل شوو نه به ډېره قیمه لږې پانچې وباسي. خو که بیا هم ته د دې خپله فنه د دې باوجود منې کېدلی نه شوې. خو که بیا هم ته د دې خپله فنه د دې باوجود منې کېدلی نه شوې، جو بیا د فن په خاطر بل کار کوو. یو څو کتابه د کنزلو لیکو، یو څو کتابه د کنزلو لیکو. زه به د کوډو وظیفې ولیکم، ته د سوچه خیرو دیوان جوړ کا. ته تماشه کوه چې څنګه مونږه مالداره کېږو، نه روپۍ نه ګټو. خو څو خبرې به په زړه کې ساتو، یو څو کارونه به بیخي نه کوو. نه به غزل نه به سندره لیکو، د یعقوبان سره جګړه کوو. د ترنم به هډو نوم نه اخلې، د تندي کرښې به دې ښې زیاتې کړې، د سترګو تور به دې په سپین بدل کړې، د کشر مشر تمیز هم هیر کړه. ځان ښه بې شرمه بې عزته جوړ که، ته به بیا ګورې که نه یه فنکاره. مونږ به د دې دور کامیاب خلک یو، بیا به مونږ به د دې دور کامیاب خلک یو، ښه به مالداره عزتداره شو. بیا به د دې مال په زکات کې مونږه په هر یو کلي کې کفنې وشو. بیا به د دې مال په زکات کې مونږه په هر یو کلي کې کفنې وشو. بس دی زما هم مرۍ وچه شوله، خو دا خبره زما یاده ساته، دلته د زهرو کاروبار ګټور، دلته د ګوړې اخیستو څوک دي؟ دلته د زهرو کاروبار ګټور، دلته د ګوړې اخیستو څوک دي؟ دلته لفظونو سر خوړلی ورک دي. ډاکټر صاحب دلته لفظونو سر خوړلی ورک دي، دلته هندسې په ټکو راج کوي. زما فنکار وروره دا د هندسو ورځې دي، دا د هندسو ورځې دي، دلته هندسې چلیږي. د زغملو ډېره زیاته مننه.